टाइगर की एक देन गीदर के 100 साल से बेहतर है। لټی نه دا غو پریږه کیسه خو کنه چې سعودي ته تللی و ویم درته داسې چل شوی و کنه چې یو پریده سعودي ته لاړو نو هلته په سودا پسې بازار له ولیږلو کنه نو په روډ باندې ګوري چې یو ګاډی په بل ګاډي پسې پر سې باندې تړلی دی کنه نو دا پریده د ځان سره وایي تا لکیانو ته یوه پریده وړو د پاره دوه ګاډي روان کړي دي نو هغه مکل انسان څوک و آقا داود شاو دا علی شاو پلار چینل سبسکرائب کا او دا گھنٹی بٹن ہم دباؤ کا